până mă dăhără fiectidana ce zi de muhăbăt sărașnacră. Până mă dăhără fiectidana ce zi de muhăbăt sărașnacră. Bia de rupă hă nu e stăi oaiem ce zicăr pe iasină urmă hacră. De unde privă tăi de drun au pădărmân ustad او د ژورنالیست په انځای ماوین په انیار وحید الله زیات صحیح لکې تر څو د داوود ارشاد تشریف راوړي او د ژورنالیزم د په انځای نمائندګۍ موږ تاسو ته وینا وکړو استاد په انیار وحید الله زیات بسم الله الرحمن الرحیم د ژورنالیزم په انځای د درنو استادانو درنو محصلینو قدرمن مېلمنو او په ټوله کې د غونډې ګډونوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. له هر څه نه مخکې په دې هیله یم چې تاسو ټول په روغ جوړ د صحت او عافیت په جامو کې وایي. خوښ یم چې نن ورځ د ارتباطاتو او ژورنالیزم پوهنځي اتلسمې دورې فعالیتونو په فرهنګ غونډه کې تاسو ته مخاطب یم. په همدې موخه د همدغه سټېجا درنو محصلینو او د دوی فامیلینو ته مبارکي وړاندې کوم. مبارک مو شه. د شیخزاید پوهنتون د محترمې رهبرۍ د ارتباطاتو او ژورنالیزم پوهنځي د درنو استادانو او د محصلینو له فامیلینو مننه کوم چې دغه محصلین یې په علمي او مالي لحاظ تر دې حده حمایه کړل چې نن خوشبختانه تاسو ګورې ټولنې ته د خدمت په موخه باندې وړاندې کېږي. درنو ګډونوالو، ارتباطاتو او ژورنالیزم پوهنځي په لومړیو کې د شیخزاید پوهنتون د ښوونې او روزنې پوهنځي تر چتر لاندې د یوې څانګې په توګه فعالیت کوو چې په 1990 کال کې دغه پوهنځي د یوه خپلواک پوهنځي په توګه په کار پیل وکړ. خوشبختانه د همغه وخته تر نن ورځې د دغه درنو استادانو له برکته او د دغه درنو استادانو پر مټ باندې دغه پوهنځي اتلس دورې فارغین ټولنې ته د خدمت په موخه وړاندې کړي دي چې د دغه تعداد یې اکثریت په ملي، سیمه ییزو او همدارنګه نړیوالو دولتي او غیر دولتي ادارو کې په دندو باندې بوخت دي. درنو ګډونوالو، د شیخزاید پوهنتون ارتباطاتو او ژورنالیزم پوهنځی تل هڅه کوي څو محصلین په عملي او نظري زده کړو سنبال داسې وروزي چې له فراغت سره سم د ټولنې او د هېواد د خدمت جوګه شي. عموما په ژورنالیزم کې محصلینو ته په څلور اساسي برخو باندې اساسي کار کېږي او په دغه برخه کې هم عملي کرنې ورته کېږي او هم نظري کرنې کېږي چې عبارت دي له تلویزیوني ژورنالیزم، راډیوي ژورنالیزم، چاپي ژورنالیزم او د دې سربېره د ننني عصر یوه مهمه پدیده ده چې آنلاین ژورنالیزم ده، په هغې باندې هم اساسي عملي او نظري کارونه کېږي. د عملي په برخه کې هم درانه استادان محصلینو ته د وخت د اړتیا سره سم نوي درسونه ورکوي څو د یوې ادارې د تولیداتو، د خدماتو او یا هم د مبرو لپاره ریښتیني او ورته پینران جوړ شي. درانو ګډونوالو، ژورنالیزم د ننني عصر یو مهم مسلک ده چې کله یې هم په ارزښت سترګې نشي پټېدلی. تاسو وګورئ د نړۍ په کچه هېوادونه هڅه کوي څو خپل کلتور، خپلې ژبې، خپل دینونه، خپل سیاستونه، خپلې لوبې او د دې سربېره هر څه له دغې لارې نورې دنیا ته وښایي څو په نړیواله کچه د ځان په تړاو باندې یو مثبت انځور رامنځته کړي. تولیدي شرکتونه له همدغې لارې خپل تولیدات پلوري. دینی مبلغین د ډله ییزو او ټولنیزو رسنیو له لارې د خپلو دینونو لپاره تبلیغ کوي او د دې سربېره د دنیا په کچه سیاسي ګوندونه، رسنۍ، واک او قدرت د رسېدو لپاره بهترینه لار بولي. د دې هر څه سربېره حق طلبان بیا هم له همدغه لارې د حق د بدلو هڅه کوي، حقیقتونه څرګندوي او له فساده پرده پورته کوي. دا په دې معنا ده چې رسنۍ هرې ممکنه موخې ته په رسېدو کې له موږ سره بشپړه همکاري کولی شي، خو دا هر څه هغه وخت لا خوندور تمامېږي او لا ګټور تمامېږي چې د ملي ارزښتونو او ملي ګټو ساتنه او پالنه د رسنیو د پالیسیو ته سر کرتی شي او نور ټول مسایل په همدغه لوري ته وڅرخ کوي. په همدې موخه د افغانستان د اسلامي امارت څخه ملي هیله دا ده چې هېواد کې ژورنالیزم پوهنځي ته لا ډېره توجه وکړي او لا ډېره پانګونه پرې وکړي څو
کې د خپل ارزښتونو د ساتلو د خپل کلتور د خپل ژبې او د خپل دین د انتشار او د دښمن د تبلیغاتو د دفع لپاره ور قدرونه ور وسیلې او ور جوابونه ولرو د توجه مو